بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة نساء آیت نمبر 171. يا أهل الكتاب لا تغلو، اے أهل كتابو دا حدنا متیرے گئے، فی دینکم پخپل دین کی. نو اے أهل كتابو پخپل دین کے دا حدنا بہر موزے، ایکسٹریمیزم مکوے، بلکہ کم احکام چتا استدی بس اخ کا من وعن امنے، نو دا آغی خلاف ایکسٹریم تزے او نچے کم دے نو دا آغی پا حق کے ایکسٹریم تزے. نو مدینہ کے چکم دے اہل کتابو کے یہودیانو، نو دا آغی ایکسٹریمیزم داو دا آغی غلو داو حد نا تیرے دل دا آغی داو چھے آغی عیسیٰ علیہ السلام باندے او دا عیسیٰ علیہ السلام پا مور باندے الزام لگو او صریح انکار کرو، دا داغی با دشمنے کی ایکسٹریمیزم ہو، دشمنے کی داغی غلو ہو. او دا عیسائیانو دا عیسیٰ علیہ السلام سرا پا محبت کی ایکسٹریمیسٹ ہو، دا عیسیٰ علیہ السلام پا محبت کی غلو کرو. یعنی دا اللہ تعالیٰ زوی ہے او دا اللہ تعالیٰ پا خدائے کے شریک گردو لیو، نو دا غلو یا ایکسٹریمیزم دا حد نا تیرے دل دا کپ دشمنے کی دی نو ام جائز نری، او کدا پا دوستے کی دی نو پا محبت کی دی ام جائز نری. ایکسٹریمیز سڑے ہمیشہ را پار جذباتی، نو دا جذباتی پا مقابلہ کے دا ہوش و حواس والا کس دا دیر بہتر دے. او اسم عبادات و کم چے کم دے مولا پکار دی چی ایکسٹریمیزم نکو، مطلب تشپا و راس چے کم دے نو بس منزون تولاڑی بل دا سراڑو سا کار نکے دا تے ایکسٹریمیسٹ دی، تابانے نور حکونم بلا دی. یا یا روایت کے دا سرا دی چی تا چا سر دشمنی دا ناغے کے ام ایکسٹریمیزم مکوا، دا حد نمتی رے گا کی دیشی دا دشمن ستا سبا لدوس سی نبیا وقت پیمانے، او دے دوستانے کے ام ایکسٹریمیزم مکوا، ہر قسم راز و نیاز خبری چکم دے ارچاتا مکوا، کی دیشی دا دوست دا بیسٹ فرینڈ چکم ستا دے، کی دیشی دے ستا والا ستا دشمن شی او طول رازون با دیورتا خولی نو بیا بسکے. نبار حال پا ہر معاملہ کی چکم دے دا دے اعتدال نکار غستل پکار دی ایکسٹریمیزم نا. نبی علیہ السلام بارا کے ام چکم دے نے ایکسٹریم تا مزا، چی نبی علیہ السلام محبت دمرا تو پک حد نلار شے چی نبی علیہ السلام قبر مبارک تا سجدے شورو کے ندین، نبی علیہ السلام پا خپل منی کریو چی دا سے گوارے ونکے نا اعتدال کے بس سچ اللہ او دا غد رسول دا خولی دن بس آغی بانی عمل کوا. وَلَا تَقُولُوا او مَوَائِ عَلَى اللَّهِ پا اللہ باندی إِلَّا الْحَقِ، حق حبر دا اللہ متعلق کوئے، نا حق حبر دا دا اللہ متعلق مکوئے. چی سوکوائے چی فرختی دا اللہ لورانی دی، سوکوائے چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ زویرے، نو دا ناحق خبری دا اللہ متعلق مکوئے. انما المسیح، بے شک مسیح سوک دے، عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ. حقیقت دا دے چی عیسیٰ دا مریم زویرے، او دا دینا علاوہ دا اللہ تعالیٰ پیغمبر دے، وَكَلِمَتُهُ او دا اللہ کلام دے، دا اللہ تعالیٰ کن کلمہ دا اللہ ویچ کن، بس عیسیٰ علیہ السلام دا مریم علیہ السلام بخیٹا کی فیہ کن شو جوڑ شو بس، او دا اللہ تعالیٰ سے گران نرہ اللہ وسم دا سے پیدا کولی شی، اللہ تعالیٰ صاحب اختیار دے، او اللہ تعالیٰ ہر قسم بدیع السماوات والارض، بے نقشی دا دنیا و اسمان پیدا کری دی. بدیغ معنی دارا چی without any mapping، تاثر یو نقشن نش ترے تاثر چاہی گائیڈ لائن نید درکڑو بیامت یو جوڑول کے ندا بدیغ دے، انو اللہ بدیغ سماوات رے بغیر سو دا نقشی و بغیر دا چا امدادا و بغیر سو دا انجینئرنگ و ٹکنالوجی نید چکم نید دا عرص جو کرو دی. نو بیا بغیر مور پلار انسان پیدا کولو، بغیر پلار انسان پیدا کولو، بغیر مور انسان پیدا کول دا اللہ تسگران دی. وسم بلا دا سی انیمل دی، بلا زناور دا سی دی چو بغیر مور پلار پیدا کی، بغیر پلار پیدا کی، بغیر مور پیدا کی، دا اللہ تعالیٰ جا کم دے قدرت نشانے وسم موجود دی. القاها
چې وای چا ولا هغه دغه کلمه الله واچوله الی مریم مریم علیه السلام رحم ته وروح او یو روح ته منه له الله د طرف نه بس الله تعالی د عیسی علیه السلام د الله یو کلمه ده کن فیکون د کن کلمه ده او دخکې چې کوم دی د مریم علیه السلام رحم ته پوکل شوی ده او دا روح ده د الله دا روح ده د الله طرف نه نو ټول انسانان دا روحونه دي خو بعضې روحونه ډېر منفرد انداز کې دي لکه د نبی علیه السلام روح د نبی علیه السلام د روح شان عجیبه ده فآمنوا بس ایمان راوړئ بالله په الله و رسوله د هغه په رسولانو ولا تقولوا او مه وایې ثلاثه چې خدایان درې دي تفسیر ذخیرة الجنان کې مولانا صاحب لیکلي دي چې د عیسایانو درې ګروپونه یادی یو نستوریه دي چې د دې خلکو نظریه دا ده چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی قالت النسوار مسیح ابن الله دی وی چې مسیح علیه السلام دا د الله زوی دی دویم ګروپ په دې کې یعقوبیه دی د هغې نظریه دا ده چې نعوذ بالله د الله ذات د عیسی علیه السلام په وجود کې حلول کړی دی ابزاربشن یې کړی دی دننه ورته تللی دی ندی دا وویل لقد کفر الذین قالوا ان الله هو المسیح ابن مریم البته په تحقیق کافرانو دا خبره وکړه چې الله هم هغه دی چې مسیح ابن مریم دی درېیمه ګروپ په دې کې ملکیه و نه دا ملکیه ګروپ چې کوم دی دی دا وی چې دا دنیا دا نظام د کائنات دا نظام په درې ارکانو چلیږي یو پکې الله دی یو عیسی علیه السلام دی او درېیم جبرائیل علیه السلام دی خو بیا په دې کې د بعضو خلکو خیال دا دی چې هغوی وی چې نه د دنیا نظام دا درې کسان چلی الله یې چلی عیسی علیه السلام یې چلی او مریم علیه السلام دا درېیم نه دا ملکیه چې کوم دی دا د تثلیث قایل دی د دریو خدایانو دا قایل دی نو دا خو د عقل نه بار خبره ده که دینه څوک ته پوس وکړي چې د مریم علیه السلام لکه د عیسی علیه السلام د پیدایش 2121 کال وشو 2021 کال وشو نو 2021 کال مخکې چې کوم دی د کایناتو نه نظام چا چلو چې کله عیسی علیه السلام دا مورې نه وه نو بهرحال الله دې ټول امت ته هدایت نصیب کړي او دا مه وایه چې خدایان درې دي امتهو مه نشئ له دې نه خیرن دا غوره ده لکم ستاسو له بشک انما الله بشک الله اله واحد معبود دی یوازې بشک یو یوازې معبود دی بشک الله صرف او صرف د الله چې کوم دی دې د عبادت لایق دی واحد الله د عبادت لایق دی هیڅوک داسې بل ذات نشته رې چې عقلا هغه د عبادت لایق وي حالانکه زموږ ایمان بالغیب دی خو عقل هم دا مني چې الله واقعي د عبادت لایق دی دا ذات داسې ده چې د دې عبادت وکړي شي سبحانه پاک دی هغه عند دینه چې یکونو وی له دی الله لپاره ولدن س اولاد له ما فی السماوات و ما فی الارض او اسمانو زموږه کې چې سدي هغه د دور لپاره دی وکفا او کافی دی بالله الله وکیلا کارساز لن یستنکفا هیڅکله به شرم نه کوي مسیح علیه السلام ان یکون لدینه چې وی هغه عبدن بندا لله د الله وللملائکتو او نه به فرشتې مقربون چې مقرب دي یعنی عیسی علیه السلام به هېڅ چیرې دا شرم ونه کړي نه به په دې کې شرم وګڼي چې دې د الله تعالی بنده دی یا ده ترې د الله بنده وویلی شي او نه مقربې فرښتې په دې کې څه غار او څه شرم ګڼي چې عیسی علیه السلام ته د الله بنده ووي بلکې قیامت کې هم د مسیح علیه السلام ته الله به دې ته پوسو کړي چې تا دې خلکو ته تا ویلو چې ما عبادت وکړه او زما ما د الله زوی وګڼندې به دوی چې نه ربه زه خو دینه پاک یم او ته هم د دینه پاک یې چې تاسو زه شریک جوړ کړم او بل داره چې د الله بنده کېدل دا خو یو ډېر لوی مقام دی چې یو انسان د الله بنده شي نو دا خو ډېر لوی مقام دی نه دی که شرم د کوم ځای نه راغی ګوره نبی علیه السلام دپاره هم الله بنده ټکې استعمال کړی دی چې هغه د کایناتو د ټول نه یو اوچت انسان دی یو پاکترین اوچت انسان د دنیا او د کائنات دغه د مخه جوړ شوی دی نه هغه دپاره هم الله تعالی عبد ټکې استعمال کړی سبحان الذي اسرا بعبده
یا مونږ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد عبده ورسوله. نو دا نبی اسلام د پاره بنده ټک استعمال شوی دی، یا الله مونږ ستا بندگان یو او دا زمونږ د پاره اعزاز دی. زمون حقیقت سره زمون اوقات رب سری زمون اوقات بس هم دا د ټول نه بهترین دي چې مستا بندگان جو. و من یستن کف او سوک چې شرم کوي عن عبادته د د بندګینا و یستکبر تکبر کوي فسیحشرهم بس هغی برا جمع کړی دي الیه خپل ځان ته جمیعا ټول بس الله و دا ټول پټول ځان ته د قیامت پر را جمع کی تبوس پتی وکی. فاما الذین آمنوا پس کوم خلکو چې ایمان روړو و عامل الصالحات او عمل یې وکړو نیک فیوفیهم پس پورا باور کړی دی ته اجورهم د دی اجرونه و یزیدهم او زیاد باور کړی دی ته من فضله له خپل فضلنا. و اما الذین استنکفوا و اما لیکن الذین کم خلقو چې استنکفوا شرم وکړو و استکبرو غرور یې وکړو فیعذبهم پس هغه به هغه ته به غذاب ورکړی شي کم غذاب عذابا علیما غذاب درناک ولا یجدون او بیا به نه مومي دي لهم زان دپارا من دون الله سوا د الله نه ولیا سوک دوست ولا نصویرا او نسوک مددگار. الله دې ماته تاسو په ایبانې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.